Bismillahirrahmanirrahim. Matrices exercise 1.4 continue there कि बंदन में question number 10 solve को लावल बदा गुरु दा topic identity or unit matrix के बदे बाने जान पुई कुन मुंग तब बिया question number 10 पर solve को बोल के ढेर आसान है. Identity or unit matrix. A matrix in which the diagonal elements are equal to 1 is called identity matrix. هاغه matrix په کوم کې چې زموږ سره دا diagonal elements دي diagonal elements دا دي چې دا په کې زموږ سره څه ونی لکه اوس دلته دا 1 1 دی په دې کې دا 1 دی دا 1 دی دا 1 دی او بقایا ټول زموږ سره څه 0 وي هغه ته موږ کوم matrix وایو identity matrix په وته وایو. ٹھیک شو اوس که داسې چلی لیکه دا matrix دی A 1 0 0 تر راغلی 2 دا موږ identity matrix نه وو ښه صحیح شوه چې صرف 1 1 1 په diagonal elements هغه ته موږ څه وایو unit matrix په ورته وایو. صحیح شوه اوس تاسو راشئ د question ته. question number 10 کې دا وایي let I means identity matrix په دې باندې موږ identity matrix څه کو denote کوو ښه I matrix دا دی A matrix دا دی B matrix دا دی اوس درته دا وایي چې د یو A matrix او د identity matrix multiply کوي دا به ولیکي solution به ولیکي solution کې به A matrix او I matrix راوالي بیا به موږ AI معلومو نو AI به داسې ولیکو 5 minus 3 4 6 د چا سره ملټیپلای کولی بیا پسې I دی که نه identity matrix ملټیپلای کولی نو 1 0 0 1 اوس ګورئ دلته په دې کې زموږ سره یو کالم دا دی یو کالم پکې دا دی دوه کالم دي پکې کنده به 2 times ولیکو AI 5 minus 3 4 6 دا یو ځل شو یو ځل بیا ولیکئ 5 minus 3 4 6 هلته به څه وکړئ سپیس به پرېږدئ بیا به څه کوئ د هغې نه بعد لاول خو ګوره دلته تاسو وکتل چې دوه کالم مې دي پکې دا مې 2 ځله ولیکو بیا به څه کوئ د دې دویم کالم د I کالم دویم کالم زموږ سره ګوره AI دی A فرست کالم د فرست میټرکس دی او I سیکنډ میټرکس دی نو د سیکنډ میټرکس چې کوم لولنی ایلیمنټ دی هغه د لولني کالم سره ضرب کوئ دویم به د دویم سره دریم به دریم سره او څلورم د څلورم کالم سره اینډ سو ګوره اوس د دې اولنی ایلیمنټ سره 1 دی 1 به دې سره ملټیپلای شي بیا به وکړئ پلس دا به د ماینس ساین ورسره دا به بند کړئ ښه په کلوز بریکټ کې ټیک شوه ښه بیا په دې کې دویم ایلیمنټ سره 0 دی دا به د دویم کالم سره ملټیپلای کوي دویم ایلیمنټ سره 0 دی دا دی 0 دا به دې سره ملټیپلای کوي پلس دا به په کلوز بریکټ کې بند کوي د دې ساین د وجې نه چې لکه به پکې موږ ډفرنس صحیح شو کولی ښه څلورم ایلیمنټ سره دلته هم پلس وکړئ دلته هم پلس وکړئ څلورم ایلیمنټ 1 دی 1 به دې سره ملټیپلای کوي او 1 به دې سره ملټیپلای کوي بیا به څه وکړئ چې AI 5 1 are 5 او دا خو الریډي به 3 د 0 سره ملټیپلای کېږي نو به 0 به لیکئ صحیح شوه 4 1 are 4 بیا پلس 0 به شي ځکه چې 6 ضرب 0 نه 0 راځي بیا 5 plus 0 5 ملټیپلای وذ 0 دې نه څه راځي 0 هلته ګورئ پلس انټو ماینس ماینس بیا ماینس انټو پلس ماینس نو ماینس 3 به شي 3 1 are 3 او 4 0 are 0 پلس 6 1 are 6 دې نه بعد به تاسو وکئ 5 به د 0 سره اډ کړئ دا ټول به یو بل سره اډ کړئ او سپریټ کړئ د هغې نه ستاسو څه شی راشي AI میټرکس به سره راشي ښه AI ویلیو 5 of 0 چې جمع کړئ 5 ته راځي 0 minus 3 نو minus 3 راشي د 4 plus 0 نه به راشي 4 او د 0 plus 6 نه به څه راشي 6 به راشي خو تاسو اوس دې ته وګورئ AI چې کوم راغلی زموږ څه 5 minus 3 4 6 دلته تاسو د A میټرکس ته وګورئ د دې څه ویلیو ده 5 minus 3 4 6 او د دې هم 5 minus 3 4 6 نو this means چې دا د AI نه کوم میټرکس راغلی دا واپس زموږ سره د څه برابر شو هم د هغه A میټرکس را سره برابر شو نو دا یې زموږ سره څه راغلی انسر راغلی او دا یو چې دی دا B پارټ دا کوېسچن نمبر د دې 10 دا 2 پارټ چې دا ستاسو څه شو هوم ورک شو ښه دا په هوم ورک کې وکړئ ښه ایزي سوال دی ښه